تاسو دا واده سه غلطه خبره ده تاسو هم کنه چې زپلار ولي واله ما ته خدا وای کنه د ټولو بدی شم او نو دا اوسه خو په چاو کاغه ما لار تا ډیر زیاته وک واده واده خو زه تام کړی دینو من مینه کو زه خو واده کوم خو زه ودا وسوس په چاو کاغه ما څه څه لوکم سوکو ما لکه موبایل وځي مل ته کېده ما خو دې دې په څوک راوړي نو چې رانه اوچت کی دا ټول غوسه او باغو کاغم دا کلمې دې لو کاغم نه دې دې راواله اوس چې څوک مې په دا ورځ سما په لاسونو تاله باندې کړی دا کلمې خو د خیال والو د رښتیانو خو پکې سم خار کوم دلا موبایل خو راوړه کنه بیا وړي موبایل وان دونی سمه Hehehehe